رحمت الله وبركاته ګران ګډون غزیم ساس ور سات مرګری عبد الوکیل ما دا وخت موجود مسوران درباغي کور ضلع مومن کې ګډون ګدا کم تاسو چې ګټه سي مدرسه باندې کم کار روان دي سومم جزمنګا ملګری دي موږ ګوري په دې سکرین باندې مخیر حضرات دي نو غوی دا د تعاون قبول اپیل دي او کم نمبر چې تاسو په سکرین باندې شو کیږي په دغه باندې رابطه کوي چې سومم مخیر حضرات دي ډیره زیاته مننه تحمل نورا للأجيال ولكي لا ننطفئ هلمكي نحيي فينا الآمال نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا ولكي لا ننطفئ هلمكي نحيي فينا الآمال نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا آت الكف أيا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال فردوس الرحمن ظلال معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا ما إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال ولذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قطع مهما الشر بها قطع اول د عبد الوکیل ورور استاد ډیر مننه کو چې ته دلته راځې او زمونږ د مدرسې د आवाज دی اوچت کو الله دی تعالی اجر در دا مدرسه چې زمونږ دا د په ضلع مومن تحصیل بیزی کې دا سوران درا او دا ډیر یو پسمنده علاقه ده دلته د مخ کې د مدارس نو او دا چې مونږ د دې مدرسې بنیاد یې خې دی نو دا خالص د الله رب العزت د رضا لپاره چې بدی کې به ان شاء الله صحیح د قران او د حدیث خدمت کیږي او د الله رب العزت نه دا دعا کوم چې الله رب العزت دې دینا د قران او د حدیث چینه رواني کی او الله رب العزت دې د خلکو د پاره د ټولي دنیا د پاره د خیر ذریعہ وګرځي او دا یو ډیر غټه منسوبه ده زمونږه د الله رب العزت په توکل باندې مرانی ولې ده په ظاهر کې څه اسباب نو کم سي کم چني دا په دوه کانال کې دا منسوبه ده په دوه کانال کې 40 مرلي غالبا چې دا جوړیږي او لاګت چې په دې باندې کم راځي نو هغه د یو نیم کروڑ نه بره دي د علاقې د مشرانو د وزدار خلکو نه خونده اپیل دي چې دا مدرسه یوازې زبنګ مدرسه نه ده او دا یوازې د دې سوران د علاقې مدرسه نه ده دا د ټولې مومن د علاقې مدرسه ده او ان شاء الله زبنګ د سې یو منسوبه ده چې په دې کې به طالبان د بار نه سبقونه به پکې وای د قران او د حدیث خدمت به پکې کیږي هغه به نور علاقو ته زی هغه دین به چې دغه خوري او دا مدرسې چې دي دا زمونږ د دین د اسلام چې دي د قلاګانې دي په دې باندې په دې مدرسو کې د دین او د اسلام چې دغه حفاظت کیږي زمونږ د وزدار خلکو نه او شتمنو خلکو نه د اپیل دي چې په دې کې زمونږ سره امداد وکي او ان شاء الله مونږه د 20 روپۍ هغه ذمہواری چې هغه په ځې باندې لګي په مدرسه باندې بلګي په د مدرسې په استادانو په طالبانو باندې بلګي درخواست چې بده کې زموږ سره امداد وکي